دا د سپیل اسکرین وری کنه نو دا خولره کنه دی با خدای مکه ستاته دغه ولګي دا جراسم برته ولګي او بیماری برته خدای مکه ولګي حاضر جی دی ټایم پاس کو بس دین تا نه خو مې نه نشای دا ونه سکلاو کی ها دا خو سره به ټایم پاس کو د انسان سره کمینه نه لري د زناور سره مینه لري بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ورور تاسو ملګری ما دې صافی ما ګرانو کتونکو د دې کارډیالوجی اسپیټال سره نږدې دلته موجود یم زما مورکۍ بیمار ده دلته راغلی یم ستا مخ پکې نه رالم دا رور که تاسو وګورئ دی نشه کوي په نشه کې ککړ دی زمونږ یو خوږ رور سوشل ورکر کاشف علي چې تاسو یې پیژنئ باقی دم په دې خلکو پسې ګرځي بیا د اعجاز خبره به وکړم چې هغه خپل هاسپیټل کلاو کړی دی د دې مریضانو دپاره نو اعجاز صاحب ته هم درخواست کوم چې د کارډیالوجی په فیس فور کې فیس فایو کې دلته دا کس موجود دی دی وایي چې یاره زه علاج غواړم لږ شان مخ پټ که خیر دی ووایه علاج کې غواړي که نه چې علاج دې وشي او څومره وخت نه دا نشه کې څلور کاله دی اوسکل نو او کور دې کوم ځای کې دی پینډۍ کې دی نو مور او پلار دې ژوندي دي ها نو ته مور له نه ځي کور نه رئیس ته علاج را کړو بس دی هغه نه پاسې به مشر کړو درې مو بیا به ته چاره واړه ودی خپل پیر سې چاپ نه مو خپل پیر وختي تا دا سپیل اسکرین وری کنه نو دا خولره کنه دی با خدای ما کستا ته دغه ولګي دا جراسم برته ولګي او بیماری برته خدای ما کولګي حاضر جی دی راځي ټایم پاس کو بس دی تا نه خو مې نه نشای دا ونه سکلاو کی ها دا خو سره به ټایم پاس کو د انسان سره کمینه نه لري د زناور سره مینه لري دا څنګه شین دي ټوله ناګونه یې ساتي نه پټ کی سوي سي نشم نه پټ کی پیسې نه نه پټ کی ها هغه نو داخلي وفادار خو دي نو سندي او کور نه د نشي د وجه رئیس ته او نشي وجه رئیس ته او غواړي چې علاج دل وکو او بالکل غواړي ها او ون غواړي بیا خو به نشي نه کې کنه نه به بیا توبه داد مګال وی نه دا مال او ته کم ځای کې زیات تر چرته دلته ها زیات هم دلته زیات تر ته دلته ناشته هم دغه سو وخت ته ناشته بس دې ټیم کې راځم دې ټیم کې دا ماسپخیم څه وخت دی څه وخت څه وخت څه دی دا ټیم د تاسو ته ویم ګرانو کتونکو بیا یاد ورور لس منټه کم دوه بجې دي د دلته کارډیالوجی دا هاسپټل دی د زړونو نوی بلاک جوړ شوی دی تاسو به لیدلی مې اجاز صاحب خامخا راشه او د دې رور ته پوس کو دا رور چې کم دی بوزه دغه هاسپټل ته باقی د تاسو علاج کوي فری کوي انشاءالله د پسې به راځئ بیا کاشف علي رور ته هم ویم چې د دې رور خامخا پوښتنه وکړي نو بیا به دا نشي مشي نه کې ښه او اوس مسکه کنه مړه به دنن نه دغه وکړه چې بس نور به چرس نس کمه کوشش پکې خدا دا زناور مناور پرېږده کنه ښه دینه به خدای مکه جراسیم تا ته ولګي دا پرېږده ښه ته به دلته موجود یې بیا دوه بجې سبا انشاءالله یې به کنه انشاءالله ګوره خامخا یې ښه ګوره دروغ به نه وې بیا به تا پسې کسان راځي هغوی به تا بوځي انشاءالله تعالی به پرې علاج کوي صحیح ده ګرانو کتونکو دغه ملګری مې درته وښودو چې دلته باقی ده دغه چرسو او دغه پوډرو کې ککړ دی بیا اجازه ورور ته درخواست کوم چې پلیز خامخا راشي او دا رور بوزي د دې علاج ممکن دی کیږي او هغه وایي چې زه علاج کوم نو خوښمن دی ان شاء الله چې تاسو به راځي د ته پوسټ پښتنه به خامخا کوي اخیره کې طبيعه پته وایم کارډیالوجی هاسپټل دی نوې بلاک جوړ شوی دی په حیدرآباد فیس فایو کې نو دلته دا رور موجود دی دلته که تاسو وګورئ دا ګاډي ولاړ دی پارکینګ دی زما شاته تاسو کتئ شي هغه پارکینګ دی دلته بسونه مودريږي نو ان شاء الله اجاز صاحب تاسو به راځئ او د دې رو پوښتنه به خامخا کوي او د دې علاج به خامخا کوي نو انشاءالله د دې علاج به کوو دې سره خپل رور ماجد علي صاحب له ورکه اجازه طلبې الله مسپارم ته الله پامات